داسې پختون د لاسه قسم په خدای چې ټول پښتانه بدنام دي. پختون چې ځان ته پختون وایي نو تورسرې ته برم نه ګوري. بر د لګانو تاسو په یوې پښتنې ګزارو کو، په یو زنانم ګزارو کو، مړه تاسو ځان ته پښتانه وایې. السلام علیکم رحمت الله وبرکاتو ټولو ملګرو ته سلامونه ملګرو. د ټولو نه مخکې تاسو د وړو کشان ویډیو کلپ وګورو. دا ویډیو نن شیئر کړئ چې څومره هم شیئر کولی شئ برائے مهرباني کر کے اس ویډیو کو جتنا شیئر کر سکتا ہے آج آگے شیئر کریں. ملګرو دغه ویډیو کلپ تاسو کو ته په دغه زنانه اسی چو باندې تشدد شوی دی. نو ډیره د شرم خبره ده چې پښتون را پاسی او په یو زنانه باندې گزار کوي، په یو زنانه باندې وینې راولي. پختون سړی خو پردی تور سرې ته په چوت نظر نشي کتلی چې پښتانه پیغله یا پښتانه رواني زنانه ذات رواني. نو پښتون سړی چې سترګې چوتي سترګې ښکته کړي خو څومره د شرم خبره ده چې نن یو پښتون را پاسي او پر ټوله میډیا باندې دا خبره وایرل ده چې پښتون د یو زنانه ته لاس ورچولو. بیا یو اسی چو ته بیا هغه زموږ د حفاظت دپاره لګیا ده، زموږ د ځان دپاره لګیا ده، د ځان د خپل ځان دپاره نه، زموږ د ځان دپاره لګیا ده. چېرته د ځانونو خیال دې وساتلی شي نو د خدای او د رسول خاطر وکړه پښتنو، نور دا پښتانه مه شرموئ. زما د لنډ مسیج په چوکو مې درته زړه ستړی شو او دا پیغام شیر کې ورسوئ دغه خلکو ته، دغه پښتنو ته او زما پښتنو وروڼو، لږ د پردو تورسرو خیال وساتئ. ډېره مننه ملګرو، د الله په امان.